سندونو زمونږ ډېر کلی 2010 والا سیلاب چې راغلو ډېر کلی اوبو یوړل نقصان یې وکړ انساني نقصان یې وکړ منډا هغه چې دی برات چې دی هغې تختې یوړې پل یوړو او ډېر نقصانات د بیلې کې دې خوا د زو کې د ټولو علاقو کې نقصانات وکړ هغه وخت نه هغې نه پاس سکندر خان په حکومت کې راغی اریګیشن ډپارټمنټ هغه سره و هغې کې دامره کار وکړو دامره دا ټول بندونه جوړ کړل چې هغې نه پس دا بل سیلاب چې راغی په یو یو کلي ته هم نقصان نور رسېده دا د هغې کارنامه ده دا د قومي وطن پاتیا کارنامه ده دې کې مزید کار ضرورت شته زمونږ د دوابا کنال چې دی هغه ټول ځایونو ته اوبه نه رسوي زمونږ سیول کنال چې دی سیول کنال د بعضې علاقو ته اوبه نه رسوي د هغې بندوبست مونږه مخکې هم کړی دی اوس به په هغې کې مزید اضافه کوو دلته رابطه سړکونه هغه هم سکندر خان په وخت کې جوړ شوي دي زمونږ په وخت کې جوړ شوي دي نو مونږه کوشش کوو دا ګریډ سټیشن چې دی د شبقدر ګریډ سټیشن چې دی دې کې دا دویم پاور ټرانسفارمر دا زمونږ په وخت کې دلته لګېدلی و دلته د خلکو ته د شناختی کارډ تکلیف و نادراز رفتار زمونږ په وخت کې دلته ولګېده او دې خلکو ته دا هغه ورسېد دلته خلکو ته سهولت ورسېد نو دا زمونږ دې قوم در سره دا هغه دی دلته دا ګیګیاني قوم ګیګیاني قوم له پلټونونه په نوکرۍ کې ګیګیاني قوم چې زه وزیر داخله وم نو ما محکمې ته وویل چې بې ګیګیاني قوم دپاره پلټون پکار دی هغوی وویل چې دي دا په دې باندې خو پابندي ده په ګیګیاني قوم باندې ما ورته وویل چې دا پابندي چا لګولې ده وی دا انګریز لګولې ده ما ورته وویل مې اوس د انګریز حکومت نشته اوس د پاکستان حکومت دی اوس د مسلمانانو حکومت دی دا هغه ما ختم کړو دې ګیګیاني قوم دا ما پلټونه ورکړو په هغې کې په سوونو کسانو برتی شو دعاوی دا دا پہچان ملاو شو نو رونو زمونږ بنیادی مقصد هم دغه دی نادرن ما دې لوکل هغې باندې ځکه خبر وکړې چې تاسو ته پته ولګي دا الیکشن دی قومي هغې باندې خو مونږ لګیا یو هر وخت یې کوو خو دا قومي دا د صوبۍ هغه چې دي د علاقې چې کوم هغه دي مسلې دي په هغې باندې مونږ کوشش کوو چې هر چا ته دا خبر ورسوو دا ځکه چې مشرانو ته خو پته ده خو نوجوانانو ته هغه شان ته پته نشته چې دا محکمې چا دا دلته دا منصوبې چا کړې دي په تېر الیکشن کې د دې علاقې د شبقدر څه نوجوانانو مال راغلو پیښور ته الیکشن دور و ما ورته وویل ما شبقدر ته ګیس ما در وسته دی قومي وطن پاټی نو هغه ما ته داسې وکتل وی ښه دا تاسو وروسته دی نو هغوی ته خو پته نه وه خو دا د مشرانو کار دی چې هغه دا خپل نوجوانان په دې باندې هغه کی او په سوشل میډیا باندې زمونږ نوجوانان چې کومې پاټۍ سره منسلک دي په سوشل میډیا باندې زمونږ چې کوم کارکردګي ده زمونږ چې کوم دلته کارونه کړي دي مونږ خو دلته یو بل ډیم هم جوړو د مټې سره مخامخ هلته یو بل ډیم جوړو د هغې دپاره سروې شوې وه دا ټول دا دوابه کنال دي ماډلنګ دا ټول زمونږ منصوبې وې ځکه چې زیات زمیندار دي او زمیندار
تا چې اوبه نه ملاویږي نو نه د هغه غنې کېږي نه د هغه غنم کېږي. د دې لپاره دا ضروري ده اوس هم د تېر سیلاب کې بیا پول هغه شوی دی اوسه پورې دغه سیلاب هم زما په خیال دا د دوه کاله وشو هغه د پول اوسه پورې څه په هغې باندې یو خښته نه دی کېښودلی شوی. مونږ بار بار دغه وخت کې وزیر اعظم چې راغلی و سیلاب کې ما ورته په چار سده کې وویل چې دا زمونږ لپاره د زمیندارو لپاره ډېر اهم دی چې دا پل جوړ شي او سره تختې چې کوم هغه شوي چې دا واپس شي چې خلکو ته اوبه ملاو شي. هغه پل د شبقدر او د تنګي تحصیل په منځ کې رابطې پلو هغې سره خلکو ته ډېر اسانتیا وه مخکې اوس هغه کټ شوی دی په نورو لارو باندې راتاویږي. د دعاوې او د شولګرې په منځ کې هم پول مونږ جوړ کړی و هغه بیا اوبه یوړ او بیا دوباره جوړ شو خو د شولګرې او د دعاوې په منځ کې رابطه ډېره ضروري وه چې ځکه چې ستاسو یو بل سره غم خادي ده او هغې لپاره چې پول یې نه په اسانه ګڼي په چار سدې به راتاوی دی په هغې دپاره نو دا زمونږ مسلې دي. په دې باندې زمونږ چیرمینان صاحب هم دلته ناست دي د مختلف ویلج کونسل و هغوی ته هم پته ده د هغوی هغې ته هم دا ټول حالات معلوم دی مونږ چې څه کارونه کوو او انشاءالله آینده به کوو د خپل تنظیم د خپل چیرمینانو په وساطت سره به دا علاقه او د خپل مشرانو په وساطت سره به دا علاقه اباده وو چې په مشاورت سره وشي. دا مونږ نه غواړو چې یو کس دی یو هغه دې دغه ته فنډ ملاو شي هغه دې په یو ټیکه دار باندې خرڅ کړي چې ها والا مالا کمیشن راکړه ستا کار شو